یو چیلک چی خورو لگه خو مزه دار شانتی دود پتی ور سر رو لگه لا چیم پکی واجه و ولی چی در زاده روز دا یلکه در تیوی خواه تیوی روان السلام علیکم ده جو ده اگست خصوصی نشی تو سر خان خانر خان ستاسو پر خدمت کی حضیر دی شل ضرور پہ در کلی دی دا کلاس پور نو کری دا یار شل ضرور پہ میں سکی کیا چودہ اگست دے خبر ہے پینزو ضرور رہا کرنا معشومان دی بازار تے پہ بودم را بودم موٹر کی پہ کردن دا تسر ایسا نوے یار مگا چودہ اگست یواز استا دا پارا دے کزا ما دا پارا دے مزو ہم پل معشومان را ولم نا یار اگر اکی راکی کنی بس نیشتے بین اوکنی یار خبر آورا دا شل زر روپے واقلا او دا کلاس پور نو کری دا را راکا بس پورا پینزی زر راکا نور میم خبر خبر آورا سور لسم اگستی چوٹیانی دی یا ورستا سری دی اما نم اما نم خوری کی یار دا تس خبری کی یارا یار اگر واقلا او سو سیتلا را لا کچار ایشوات واغشتن لاس پیبا پیماتو او کچاری حکومت تتسونوی نزمان پا خودی قسمی چیز زمان پا جوختو اگر زمان تاسو له شرم پکار دی چې په دې ملکي اوسېږي او رشوت یې اخلي دا زړه مې وایي چې په وخت کې داسې وم او دې خوا راشه افسر صاحب ظالمه ستا خو شپاړس بنګلې دي دولسې موټرې دي او هر څه سرشته دي او ته بیا هم شلو زرو ته لاس چیزا پا موٹر سیکل بانے پا روڈ خلق دا سکر دی دوارا پا ہی لیتا بھی دی اوہ سوچ پا را گلے دی تینے پا مرگا را ٹی وی پا مرگا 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 خبر اکوا خبر اکوا تینا پا موٹر سیکل او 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 پردو زرانا ہوتا گولے بلا خور مرنے دو گزوری مرگا دی بیا مرگا کم کلا دی نا او خبر اورا لویم دا دوبرا مستی لے رنو لے کھوڑا نو د سوار رسم اگست نو د دې دا مطلب دی چې تا عوامو له تکلیف ورکې د دې خلکو د لاسه د مرې او د غوږونو ډاکټرانو په اعتماد کې بنګلې جوړې کړې ځکه چې دوی د موډرنا سیلنګ سر اوباسي نو په غوږونو او په مرې باندې ډېر خراب اثر کېږي نو اولدار صاحب زما تاستا د دې ځای نه خواستي ځکه چې تا اته شپېته ملکونه ګوري دا پوزم پې ما دګه دومره شریف سړی دی ڈائریکٹ نو زه هغه میندو خویندو ته خاص کوم د چا ماشومان چې د ده نه یېرېدلي وي نو په موږ یې هېڅ قسمه عدالتي کاروایي نه کوي ځکه چې موږ سره یو ټکه نشته زر وکېږه سرکار دم نه منی سرکار دم نه منی خبر داخل کی خبر راغلی دی که چه رشوت واغشته نو آغه نبا اولداری کوزیگی نه ولا رشوت نالم ولا شبه شبه پیسه درانه که رشوت نالم کورتا بیدارم شبه شبه تدا پیسه درانه که ومزا اهم خبرونه دی سوار لسم اگسته طول زمان پا بارکی دی اولدار سیب تا ته دې خدای پاک نصیحت وکړي لکه تا دا سوچ کړی دی چې ته دا رشوت والی نو ستا بس حل وي ته به درو میاشتو له کوټګارت ته ځې چې ته کله کوټګارت ته لاړ شي نو ستا بچي به درې میاشتې په کور کې نهر وي نه او دا رشوت چې کوم دی دا ټول اته شپېته ملکونه ګوري نو تا ته خواهش دی چې دا مال راکړه او دې سرکاري خزانه کې جمع کړم دا ما کې ډیر شو زلو بو خبر نه دیله اتش به ته ملګونه مې ګوري اوس اوس صحیح خبر نه وره مونږ لا پکار دي چې په دې موقع باندې خپل قوم سره واده وکړو
که د چا پیسې مونږ په لاره کې هم ووینو د چا نه رشوت نه اخلو د چا سره بد نه کوو ټول مینه مینه شي اخلاص شي نو زمونږ وطن به ګلی ګلزار شي او زه خاص کوم څنګه چې ما دا پیسې پرېښوي دلته مې کېښي نو تاسو ټولو وروڼو ته خواستي ټول قام ته خواستي چې دقسې پردو پیسو ته ګوتې ماچوئ خصوصي بولیټن ختم شو دا خدای پامان